توره تیار څنګه بخوا کدا شپلندوي څنګه بخوا کدا زر تیرې دی څومره بخوي کدا شپه سباشي تیارې شي لري سحر زر رڼا شي د شپې یریږم بیدار اوسم ټوله بوګنیږم نا کلاره اوسم د ترهېدلو شپو ورهم مې واخلي په تور شپو کې رانه خوب وتختي چپه چپیا مې بې ارامه کې او سکون شي ورک خوبونه هم ود شي شپه چې پخه شي په ما لادرنه شي تیاره خوره شي بخت زما ود شي خوب رانه لاړ شي زه بیتاره اوسم بیا ټوله شپه زه ناقلاره اوسم کله سادر کله بړستن واغوندم په لوپټه کې کله ځان پټوم خو په سچل باندې خپل ځان نغاړم ځان ویښومه خوب لټیل ورکوم په ویره ترهه ټوله شپه تیره شي دا تیاره شپه به مې ژوندی تیره کي خره چې لنډه شي شپه زر سبا شي ویمه چې زر سبا شي زر رڼا شي د رڼو سترګو ویښودو خوبونه د تورو شپو تیاره تیاره سوچونه د نري زړه اوچت اوچت ټوپونه د لیونی ذهن ګډوډ خیالونه ورسره مړه دي څو وحشي وهمونه واړه وهمونه او رنګ رنګ سوچونه د ورځې پټ شي په کلارو دي شي د سبا ستوری چې سهار ښکاره شي زلو پټه کې ځان ټول راغون کم زلو پټه کې خپل ځان ټول راغون کم خیرن سادر کې اندامونه پټ کم درور دسترګونه په خوا خوا ګرځم د پلار نظر نه هم ځان بچ ساتم ورور مې تلي چې به پسو خرڅ شي د پلار دسترګو رنګ مې هم بدل شي مور مې پتریخ نظر سار نه کوي ځکه مې لوبو ته بهر نه پرېږدي د خپل انده مې پالنه کوي هسې نو سر نه مې څادر لرې شي او ګاونډی زما ګریوان وویني د پېغلتوب په ګنګوسې مې پوه شي په ما الزام د بې حیا پورې شي د پلار نیکه پګړی مې ښکته پرېوځي ترور غیرت ته مې نقصان ورسي د بې شرمۍ تور داغ په ما ولګي په کور دننه به هر ځای نه لرم کوم خوا ته لاړه شم کوم ځای پټه شم کله خرڅېږم د سورې په نامه کله د تره ماما بدل خلاصوم د پلار نیکه له ناموس څه زارېږم د رور د پوزې حفاظت هم کوم خدایا ترسو به زه دا هر څه زغمم په چپه خوله به قربانی ورکوم زما نصیب زما قسمت دغه دی زما د ژوند دغه مقصد پاتې دی ربا تر کومه به دا هر څه تیرم ترسو به چپ یم سو به صبر کوم خالقه بس که په ما رحم وکړه زما د صبر ازمیخت نور ما اخله واخله دا صبر زغم دې بیرته واخله راته بدل کې دومره حق وبخه چې په دې ځمکه زه هم ژوند وکړی شم په خپله خوښه د خپل ژوند میرمن شم.